یو سړی تلې وادله وای وای بالکل ٹھیک دی سپشوا هغه له مجازي وره اوکي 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 چه راوته بهر تا مجازره چه راوته داغه پس سپیشل ها اے واپس لاو ہاں آ واڑ بل کٹ کے معصوم پروتو ہاں معصوم رشت کو پخپل کٹ کے واچو ہاں او دلارو داغا پکٹ کے نکل ہاں کیا سوچ ہے رے تیری ماننا پڑے گا تو رکو ذرا صبر کرو کہ دے واپس را گئے ہاں ہاں معصوم دد پکٹ کے بول ختم Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep Welcome back to Memes Reaction Part 3 Dekhwa Raisha, Raisha Ji, tan kurban tan luge Raisha, tumi da vilakh po nisa Valina, valina Sal zalakh po nisa Yahi nahi, abhi aur suniye Hey, Pelwashi راجا کا نا گینا وارتا دیا تصویر میں بولے جلبینا چینی ہم دل ہم کا بوتے کھایا سری جو کھایا گو تری جو دادا سڈش تے افغان شیر پاو زان دی شرم ولے سڑی ٹولی او پاو رو جی ور کڑی ہے گدے خے گدے خے شاٹ یو سو خبر بکو ول چاہت سرا جی جی ول چاہت سنگے تھا جی دتون نہ مخک استمر مکو تن کی دیغه د مینو د خلوص ډک سلامنا السلام علیکم رحمت الله وبرکاتو سلام نبی مخک مورو غه مہربانی ہو کہ ماں معاف کے ماں معاف کریے ٹھیک شو جی دیر از جاتا ماں ماں معاف کے بخبل حال باندې ماں عزت نہیں منو پتہ سو سکتے او تی تلم رازا پشپکی ما پر سوا کی پکو سکے رور دی وخناس تے پہنچ رہے بنگلو دی شور کڑے دے ٹوخے دی رور کڑے دے میچنگ لار دی پا بڑا باندی اخی جرمنی خستا جنے جس نے گڑبڑ کی اگر کسی اگر کسی نے کسی مرد نے کسی عورت کے ساتھ گڑبڑ کی اس کی عزت لوٹی تو اس کے خوٹے کاٹیں گے ہاں جی اس کی کاپی السلام علیکم تاسو کی خی او تاسو کور کی خیرونه دی او سره زما ټیک ټاک لګ سټاپ کړو کنه نو صحیح ده پرکاش مړی دی چې بچی چنګا خوله دی نیولې دا و د خدای تعالی ظالمانو په دې کنزلو باندې سړی کفر ته وځي کفر ته دا کنزل دومره لویه ګناه ده خو کاش افسوس چې تاسو علماو پدې باندې پتا کی سره په کړې نه یې ا فیو مومنټس لیټر تاسو په کونه باندې دی خو ګوره دا هغه 310 غنې ومنډه ما د 400 دی تاسو په کونه هغه 307 غنې د 400 دی ومنډه ما ا دا اوچا او یته په خزه دی ومنډه ما دا لور دی وغه ما دا خزه دی وغه یته د خزه دی وغه زوین کتسل شاروخ خان هم را پیدا شي کنه د جهانگیر جانی خپو ته نشي رسیدل شابه What is your source of income? Source of income پیسې ګټلو ول طریقہ
امید لرم چې تاسو دا پارت 3 خو خوشی وي. اگر تاسو زموږ یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی تاسو لاړ شئ یوټیوب کې سرچ کړئ METL میټل اور ال تکي ډیر شتا سي کنټینټ پروت دی ویډیوز پرتی ال تاسو سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن هم سره وي او لایک سمجھئ.